پختونا لغزان او پیجنا پختونا لغزان او پیجنا روان پردی فساد لا بدنام مرگ نام نهاد لا شیطان همستا بدبخت ستا کونا کی خارخت او د ساينس نوې صدې کې هم تروان پوغ باندې د نور رڼا مدار خلاف پتا خندا دا وخت ستا کونه کې خارخ دی او خیرن جامې تن باندې خپې بلخپې سرتور سر خیرن جامې تن باندې خپې بلخپې سرتور سر شلېدلې د بالخت دی ستا کونه کې خارخ دی او افغانه ته آزاد نشوي افغانه ته آزاد نشوي فرنګو د مغول نه ثنا هر وخت د شیخ سره ستا سوچ د شیخ ما تخت دی ستا کونه کې خارخ دی و خیرې شعر دی مکتره چې ته کینه لږ سمد ووره خبرې ستا فایدې کوي تکینا لک سمد وورا خبر ستا فیدې کوي خوناورې هم داسې خی پتا هر وخت نا وخت ستا کونه کې خارخ دی ستا کونه کې خارخ دی ستا کونه کې خارخ دی ډیره مهرباني